مسلمانانو ورونو چرته هم خپل زنانه دې دمګرو لملېږئ په خپله باندې دموئ ځکه چې زمون خوږ نبی مهربان صلی الله علیه وسلم موږ ته دمونه ښودلي الله رب العزت قرآن مجید را لېږلی دی او الله رب العزت فرمایي چې دا قرآن مجید شفا ده د خلکو دپاره نو بیا څه ضرورت شو چې یو سړی مسلمان دی قرآن هم ورسره شته او د رسول الله سنت او هغه دمونه مو ته معلوم دي او د هغې باوجود خپل زنانه چې دی نو داسې پیرانو له لیږي نو هغه بیا بېعزتي کوي د امیر صاحب دی خو لیکن دومره زیات دی د حد نه تیر شوی دی چې خلک په دوی باندې یو اعتماد کوي چې یاره د یو نیک او صالح سړی دی نو موږ خپل زنانه خپل ماشومان دې له لیږو چې یاره دې دم کړي او دې د هغې عزت ته لاس اچوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله هم تاسو ته څه مسله راشي او څه تکلیف راشي نو تاسو اخري سورتونه په ځان باندې وایئ ځان پې دموئ قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یعنی دا سورتونه وایئ او ځان پې څه کوئ دموئ درې پیرې وایه نه جادو نه سحر نه منتر هېڅ شی به د باندې اثر نه کوي او سوره فاتحه و پیرې وایه هر قسم بیمار چې دی اوبه وله دم که ورکه الله رب العزت به وله شفا ورکړي ځکه چې دې ته سوره شافیه هم ویلی کېږي یعنی د شفا والا صورت الله رب العزت په دې کې شفا اچولې ده نو بیا ولې مونږ داسې حرکت کوو چې یاره زمونږ زنانو هغه عصمت او د هغوی عزت هغه داسې بېکاره خلک چې دی نو هغه یې لوټ کړي